Ai că uimim pas. Mă să cel gărede. خلک دا دا سدی بات کور نه پوه شو تور په دواله کرو پای کیږي او زماده کور یو لګرو پای دی پړوا کور زمون ارمانی بازیګر په صدا سره خبرې کړې دي کنه او هغه هو زمون د سر تاج دی زمون د زړه زیګر دی او کو به تاسو خبرو کړو قسم په چې دا خپل کوته کې په کې ټول ورو ټاک ومه ها دا خزه هغه کوسته هغه بلوا کنځيره بار کې خبره کو کنه چې د دې په مو په کوس کې دا کو په کورو ټاک ومه او دا پاتینګنا او دا بالونا او دا سورنچو دا کون لاس کیو نیسه کون لاس کیدا چې پښه نیسه دا غټو او دا ټول شینه کون نیسه لاس کیو دا دې په پوزیشن کیو منډه ما دا دې داخل کو دا بالونا بالونا خي او دا غټ غټ یو یو من من کولاټه او دا خي داخل کو نه داخل کو چې دا خپل دا ډبلای روچا دي شي کنه نو لازمی خلکو بازار خرابېږي او چې نور در سبل کار نه کوم کنه علی شاه دا د الوګان در کې منډم دا غټ غټ الوګان دا موټا موټا بدل بدل ڈیزائن دی ٹول گنا دادر کے ونڈم نو دے دے بال تا گورا پدی دے دے بنے دے سملو ما کو بھوکو کو ما دے پردم دینا دا ٹماٹر گورا ما صحیح دا او کو دام نو شو دا دا صحیح دا او کو دام نو چے بدر کے نے بدر کے دادا دا ٹوپک دا شویلے در کے در منڈم دادر کے در منڈم چے سم نی گا چے سم تپتا اولے گی او کو بے مصبے خ تاسو روکڑے کنا نو قسم بولے مسافر د 15 کال نڈک تی او قسم بولے جن چ پدا گڈا بلوی والے کنا چ سم بلی وش لئی پراٹا پراٹا بدی کی او نور گڑے مسافر او پسے گڑے خبر ہونے کہ ہاں اگر علی شاہ دا مور چ کما دا دا وج تو تکے ودا دے دا رنڈے لونو دے دی پپوس کے زما دا کوتا کور ٹک واما دے بابا پوشی کی زدا دا خپل دا سو بار ور ٹک واما دا مور پوس دا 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 خنزیر لوری دا طلاق لوری او علی شاہ رنڈای در رنڈای لوری او زما یو لک روپے خرچا دا خپل کوټه دی نه کدی ا چنگڑا آباد جوړ شو اما استا غ ویډیو کتل نه چا دغه پکې و هغه پوری جو کې بچان پراتو او کوګو ته چې لار کو او دی خپل ته دی ګوره د خپل نه سم جورابه جوړا کړی دا خپل دې نه سم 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 دوخ پپړی شون دی خپلاره خپلاره خپلار کو سم مرده د دلالانو دلال دی از بړواتوب کوي پوه شو خپل لور سره بړواتوب کوي د دل سړیا ستا خو د خزه کوس وغه دغه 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 خزه له وغه ما په بو کې راکمه دلا خنجره بړوا دا وګور داس شری خاص اها وګور ودا دا وګور داس شری دا او دا اوس چې کوم دا مې مې دا غټ غټ غولان چې خزه دې غټ غټ کو ناټو دا وګور مسافر راډونه خراب او د مسافر دا غټ غټ راډونه دا کو تکان چې کوم دا دې ټوپونه وای چې په جوش کې دې په جوش کې جوش دې دا خبره کوم وای او دا ډېر ډېر دا دا سم مجبور دې لاسه